پرون last topic हो the classes subnetting /25 نن هغه subnetting څه پر مخ بیایو IP د 192.168.10.0 د پروندنې په لیکچر کې /25 او نن /26 شپږ او دا IP راسي باندې ته څنګه اړو 192.168.10 چلیوس بیټل تاسو هاته ورته شپاس چلیوس دلته زه دوه بیټه نور ان کوم یو دوه چلیوس پنځوس شپږ مطلب 8 8 16 8 24 2 26 1 2 3 4 5 6 اوس دې مو سبنیټ ماس را باسو 2FR.2FR.2FR. د دې ویلیو 128 ته د دې 64 ته دا یو سلاتويش دا څلوش پته ده دواړه جمع کا نو 192 یو سل دونوي راځي اوس دې نیټورک سوزي نیټورک په دې کې څلور دي د دوه طاقت وو سه یا دو کی طاقت 2 4 په دې کې هوست سوزي څو کم ټران ته موږ پیور کولای شو دوه طاقت شپږ تر شپږ څو دي څلور پته یا 64 مطلب 250 فوټ مځکه ده نن سبا د پراپرټي ډیماند ډیر زیات نو 250 پته څو دي 250 فوټ مځکه ده دا په څلور شو کې تقسیم کا نو هر سړی ته جلا جلا څلور پته فوټ مځکه رسیږي یا 250 روپۍ دي په څلور نفر کې تقسیم کا په څلور انسانانو کې تقسیم کا څلور پته روپۍ پر سړی سره رسیږي او دا تر مصر آی پی ان دي 250 موږ څلور نیټورک ته تقسیمونو څو څلور پته او هر نیټورک ته آی پی ان رسیږي راسل ته 192.168.10.0 اوس دلته دغه الفاظ په انګلیش کې وایم مستم ضرورت بار بار صحیح هر لفظ د پښتو دغه هم نکو یو څه انګلیش مو سره وایو دی اډرس څه ویل کیږي نیټورک اډرس اول IP 192.168.10.1 دا اول IP د فرست یوزیبل IP اډرس ورته وایي اوس دې بعد بیا 192.168.10.2 بیا 3 بیا 4 تر څو پورې ځي تر 2 پته پورې دې تر کېږي لاست یوزیبل IP اډرس و دې اخري IP 2 پته باندې راځي ته چې 3 پته کې لسه پر 7 تر 63 پورې تر 2 پته پورې موږ حساب کو 192.168.10.63 دې تر کېږي براډکاسټ IP اډرس صحیح دا مو کړی اکسس باندې اخست صحیح سوای شکر حبیبی کنار کنیکټ الکه ورژن چینج کا ما سي ورژن چشتي ورژن دلته 15.10.5 15.5 اچھا نو پدې کې مش دا یو نیټورک می جوړ کړ دویم نیټورک چیز دی دویم نیټورک دی 192.168.10. په دې ځای باندې ور ودرېږي تر 2 پته پر خو تقسیم وسو و د 3 پته کار شروع شو دا هم نیټورک اډرس دی 192.168.10.65 دا فرست یوزیبل IP اډرس ته په دا نیټورک کې اور سیکنډ لاست څو راځي 126 یو سل شپږوس دا اخري IP کوم چې موږ استعمالوو او براډکاسټ IP اډرس چې راځي 10.127 یو سل او استعمال IP اډرس
دوه نیټورک پرس شو درېیمه څوک را جوړي جی عبدالوهاب را جوړي ایسا دا 192 168 10 128 192 168 10 129 مصور د آی پی د څه ویل کېږي نیټورک آی پی ایډرس دا بل فرست ډبل آی پی ایډرس جی عبدالمتین اوسې ته راوښه 192.168.10.190 190 बिल्कुल सही 192.168.10.191 ये ब्रॉडकास्ट आईपी एड्रेस था जी मुसविर जाना 192.168.10.192 ये सल दूध में दे नेटवर्क एड्रेस है 192.168.10.193 the first syllable appears 192.168.10.254 second last the last syllable appears that's why 192.168.10.255 that the broadcast appears that's the class C IP come here the class C IP that was a come class C class C the whole subnetting class our slash tool slash 26 25 per